سلامونه دوستانو زه یم جزات تاسو ګورې رباب لرنینګ ثوابی ملګرو امید لرم چې خبرې خوشاله به که دنیا هر ګوټ کې الله هم خوشاله ساته او وخت وخت سره به د ټولو ملګرو فرمایشونه برابرېږي او دا خبره مې روجانه کولی چې کوم ملګری فرمایش کوي نو هغه دې ورسره مطلب دا وایي چې یاره مثال اوس دا فرمایش چې نن دی دا د حمس افغانی ملګری دی نو چیرې کوم ځای نه هغه دې ورسره یادی چې ما ته بیا اندازه لګېږي مطلب دا اوسو حمس افغانی چې دا ملګری د افغان نه د کمنټس کړی دی لا په پاکستان کې دی لا دوبای کې دی لا سعودي کې نو وایي دې ورسره چې یاره پلانکې زر دوبای نه لاره سعودي نه لاره پاکستان یو کلی چې یو نو دا خدای وسر لازم وي سیدا دا حمس افغانی فرمایش ته ډیره خولې ګانه ده زما خپل هم ډیره خوښه ده ګرم هم ده کړی دی سینګار دی سینګار دی لیلا خو ما رسترګور په زړه ویشتلی یم سیدا نو دا راځئ چې مونږ د آزاد کټنه بیا وغږوځه سلو موشن تا بند کٹا کی دو ٹکونا دلتا دو ٹکونا بیا آزاد کٹا یو کڑے دی سنگار صحیح شو دو ٹکونا دلتا دو ٹکونا آزاد کٹا یو بس دو ټکونه آزاد کټا کې مشو صحیح ده خپل علي سر راځي خو دو ټکونه دي خو یو د هغوی سره یو د دې سره صحیح شوه دوه یو بیا یو دلته یو دلته دوه آزاد بم صحیح شوه تاسو دې کې اندازه ولګوئ دا کټا ټکونه آزاد زه دوه اخلم خو دې منځ کې پکې فاصله راځي خالي دا جدا جدا راځي ګورئ مطلب صحیح شو دې کې خالي ځای مطلب کړل دې سنگار سنگار دې لیلا صحیح شو اوس پر دې ځنه نو ټکونه غولې دا ټکونه پکې راځي ښه دا نه آزاد بم ټک آزاد بم ټکرا نه ده بند بم نو شته داسې شي بن بم لگو کہ صرف اشارہ شوا صحیح شوا
دل دبندی باندې ادری ده اوس دې تک پکې نشته خو ادری ده پدې ځای باندې ولې شي بولې داسې راځي صحیح شو ادریږي پدې ځای باندې تک پکې راځي صحیح ده دل تک ٹک واغ سے بیا ڈائریک بند بند کے دری ٹکونا خمار پتی کی دیکھا صحیح شو دری ٹکونا دو ٹکونا بل ٹک پکی والا اسو خدا یو ٹک سے دادی سر رازی اس پیتی کی دری شو خودی یو ٹک خیر ٹک دادی سر رہتی دری ٹکونا دو ٹکونا بیا دو ٹکونا دل تبیا دو بند بیا خیال ہے پتی بانے بیا ادرے گی دری ٹکونا سلور ٹکونا جو خوچون کے دو بیل لی دو بیل لی دلتا ہم دو بن آزاد بم بن کٹا آزاد بم بن کٹا آزاد بم بیا جی گزرے گی خمار صحیح شو بیا به اوسو پیرو گو اور پسی پیشو لارا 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 داشو دو ٹکونا دو ٹکونا دو ٹکونا دو ٹکونا بیا دلتا بند بم کی دو ٹکونا بیا دو ٹکونا دو ٹکونا دو ٹکونا دو ٹکونا یو ٹک یو ٹک جی نا بس بیا بن بم تو پشی پیس بارے میں پوہ شیوی اس را زور دی کلی تا کلی مخواف کلی آسان را ما بیل یوا یوا سیزا ما یاری مصرائی زرخا ما دادی دینا بے اوجا دیگی ما بیل یوا ما بیل ما بیل ما بیل یوا یوا سیزا ما یاری کلی شو دی بخپلی کلی خوبال راجی مصرائی جا دلتا کے بند دلتا کے بند
بیا با پس دلتا بند کی. بیاد لگی ازاد باو کٹا چوال بیا پا کدو تکنو رای کی رازی خوا. یو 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 دو ازاد کٹ را لیا دلتا بیا رای دو را لیا دو ازاد بمونم دو را لیا بیا اخکسی شو دیکھ منس کے خالی زیب پکی دے ناغ بار اگا کٹ شروع اگا ما پکی وقتی ورکڑو بارا خوز ما یہ دو خوبا کٹ پکی ورکو چاری ہو پکی دام پکی را دی دری ٹکونا آزاد بم دو ٹکونا نا دری بن کٹا کے آزاد بم دلتا بن دلتا بنا دا کٹ شو داسی مرازی کا ازاد بم نالی بن کٹا پکی اخلی مرازی مطلب داسی دا مرازی داسی مرازی نبیا با لخکت و پی دا و دا کڑا و بیا ہوئے سور دا بارا پاک ازاد زیل لگا ولی ام لگی صحیح شو مرگرو امید دارم چه خوشحالشی وی داو دا وحید خاتک مرگری فرمایی شو او دینا بعد چه کمی پرمایش نور پاتری اغابم برابر سعید او کالا کالا با پکی زر خپل طرف تا با پکی امده تایو سیز دالی اکوم زکا چه ستاسو پرمایشی زر بلکل سر پستر کلتا ویدر دابم کی خو دیکی او پرمایش ما اگا گول ری ریکارد کرده منو خلاو رکرده منو ریستا ریکا سمی چه مودام پا دا غلار رازا نو اغا ما فکر دا ما رخپل طرف پر غوجه کامنسو نمی بیا گیل دای کوگا تن اغا پا کمی عمر گری کرده اندو میرا نیر دی خو بارال طولو تا دالای دا ما را طرف نا ستا سور پارا دی سیده اللہ خوشحال ساتا ملاویگو پا اینده ویڈیو که اللہ پا مند